خوانده ور کباب ای دوستانو راضی کنه و مداز خسته کباب او ترخه کباب ولاګه په امریکا کې پیدا کی پویږي تاسو خوراک پاتیا روپې سره دی یو ډوډۍ و مدې کباب ته برازي او خامہ خبره دی خواږه خواږه خلک برازي او ترخه ترخه خلک برازي دلته چې دی کباب بخوري کباب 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 اوګي اوګي د غرمې ټیم د اور په پټ کې تاسو پیسې شته چر کړی یار چا سره پهلوان کې فار زارې تازه بخوري کباب او او ول پیسې نه ترخه کباب راځي ورونو کباب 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 هم څه دی ورزو پینا ورزو پې ورزو حساب د کرن چې ډوډۍ مو سره وخورل ابو دغه کیدا اول زره وزه په پیښوي چې زره وته ما د پدې ته په فور پر کې پیښي یو روپۍ نه سره نشه پیښوي اته چې ډیرا کې ما ته ولي دو نشتا په جوړ پورې کباب ترخه کباب و ما ورونو راشه کنه خوراک په 10 روپۍ سره دی یو ډوډۍ یو اړې وخوري بیا به می شروانی کباب کباب خسته او مزیدار کباب کسر خورا روان دي وې مرادي دي الله پر ادا یو خوري خو یې خوري او زر دي لخيره هوټل ته ځان رسوي چې غي وې دي الله پر ادا باندې وړي د پوښ حاج زو کوم کنده غټ نه کنه او خوري رسان د غر کا الله پر ادا باندې نه په شي د نه 10 روپې خوراک چې غي وې نه وري دا هغه نور خلکو ته مو ته د پلی مو ته د الله پر ادا رضا ګور چې دې ګور وې دي چې ګور په شي ما سره نشته ګور رضا کباب کباب وورو را دی خو راشي و ما خبره ووري تاسو دواړه د څه کار د ورور جان چې یو زل کباب خوري ډیر پر پوری ډیر مزیدار کباب بیا به همي شخري کنه و مې د خدای په نوم یو خوري راوي یلا کوي د خدای په نوم یو خوري ګور تاسو تر شی یو ویلي خو به خوري راشي بس سيده کړه او سره کړه موږ خسته کړو کباب راولې په پښتو ښه بیغم او سې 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 کباب کباب پژړه پوری کباب ترخه کباب و ما می شته سو کولې شي چرشی لار نه خل خسی دته و چې راځي کینو ویل ساده شو چې ناس وس چې نشته لګ لاس خو زه و ساده شي بخور ته ایمه لګ صبرو کو دا سادی کباب نه دی او خوندور کباب دی لګ صبرو کې ساس ما مرکه تکړې ور خطا شي دا قناه دا کباب ته جوړو خوندور جوړو ملک صبرو کې ورو ده تادی مکه و الک صبرو کې خو خوندور کباب دل جوړو وي شولې خوندور کباب دل جوړو بس لګ تادی کباب او چیرو کې خیر دی لګ دا علاقه تاګه شکر مې دی مرته راوړه هر څو تاړه بيسي مرته راوړه وي شولې خان دا ورکه ملمان راغلي دي چې ور خطا دي ډیر زیات دا دغه خوان وګوره پوز د بار وخت راځي او خو الله ذکر او تاسو د وګړي تاسو سره خبر کوی سلام خو نو چې نه وړي به تاسو مطلب ها تاسو مطلب چې نه وړي دا دا اوسمه مزیدار کباب خو ډیر نه اوسه واه واه بس نو مو تا چې چې خدای برابر کو برات زو چا جام نه لاړ نه شي چې جام ټیم دا باندې ته بلا شو شي یار په لوان ما چې ته ملاک مفتک کباب دې خو کباب او مفتو او پوش خدای دې ته خیر ورته پوش خیر او برکت ورته خدای ورته زو چې نو جام دې ځان چې ته ورسو یار استاد ما خدای شي خدای برابر ما چې ته کباب نو خوړلی بس تاسو راوړل سوابو که څنګه خان ماما دا ورزوبه خلک دا وایي کوم جمعه ته بوزو بس کې په مخه اول جمعه راغه ما ته سره او راځه ورشه ورشه راځه کنه استاد خیر وسه خیر درکې دینه مزه وکړه کباب یار پیسې ور غرور دا خو صد الله پر رضا جوړ شوی نه دا شرط څه مصرف کیږي دا غوړی پیسې ور غواله کاوکا ایتې شي پیسې ور تاسو په کولا تاغه شاګرد چې خو جوړه هغه لازم د سیدا هغه لازم د سیدا کاوکا رسوې را خلک او استاد خبره کوم کنه څه خبره خلکو کباب خوړلې وي الله پر رضا مې الله رضا مې بازار کې شي نه کنه او استاد تا ته خو خی حساب معلوم دی چې زما د الله جام دغه سي دی پوي شي و ورو له خدای چې نه وري چې دا الله رضا باندې راشي دا کباب خوړي نو ما دې مرګ دې ویلی ما راځي دا جوړ غوړي خو ګور کنه پسې دې نو کرک نه خته دا او کله پیسې موږ سره چې او کله استاد ورو شو
څنګه چلو الله پردا خو یې شندن ناراضي موږ پیسې ورکو مصرف دې کوو دا وخت دا یو شی بل شی دی خپل پیسې غوړ پیسې را غلا پردا خو دې سم نه بازار کې پیسې ورکو ورو را دا بجب کې موږ دې شی بوي دی بشوي او ستا 100 روپۍ دې 200 روپۍ ستا کبابو کې دا ما 2500 روپۍ کې کې سړی ول پختنه کې ورو را هوټل کې شی مفتې شي دا دا بازار دی خو دې کوم ګونه نه دا کوم نه شاګرد دې دا ولا که تا واز نه کوشش ډوډۍ مفت دا الله پردا باندې راتنه شي ډوډۍ وګړو ورو را ستا څه دې دواړه سات خراب دي زما خلک ته قسم ورکوم چې تا خو راځي ډوډۍ وخوري خو بیا وایي کې خو انسانیت شته دی خپل پیسې خو ورکوي که نه نو هغه خبره نه دی دا خوراک چې دی مفت نه دی راکړی استاد چې دی بې زحمت وباسي تکلیف وباسي د بازار نه سودا راوړي او دغلته وروره خلک ته وروره اوس خبره دار موږ سم سوتره په سړک روان وو تا د لاسه ونیو چې د خدای لپاره د کباب وخوري ډوډۍ تیار ده وروره موږ څه کوې ګناه خو زموږ نه ستا ګناه ده همداسې نه ده استاذه وروره دا الله په رضا باندې نه کېږي پیسې راکړه او بیا لاړ شه بس پیسې موږ سره نه شو خدای ته وګوره شرمه وکړه بس درې ورځې دلته موږ سره کار وکړه بس دا پلټونه مدر باندې وینځو بس بیا لاړ شه خپل کار پسې دا خو مفت نه کېږي سم هر محمد دې شی وي وي استاذه موږ بل کار وکړو موږ د مالش ډوډۍ راکړو کنه ډوډۍ خو دې وخوړله اوس په کار چې دا سون ډوډۍ خوړلې دا غي دا لکارو کې به دي وای شو او کار مو کې او د شپې کار زم نه دخل یو ګوره سیر والا کراش دا ویسا پلټونه پیوی تا دا ویسا شاه دی ویسا د ګودام دا اشپسانی دی ویسا له درشه شابه بازار دی پوښ استاد لاسه په دې مصیبت باندې افتو شو بس زب یاد کول ودا استاد دا سا ول نه کړي انده کې دا سا بیا ونه کې پوښ شو بس در نه نه بس موږ دا کزار سره کې بس صبر موږ سره به هم بلټو موږ یې ځو